الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وضح الأرض بمشيته وخلق الخلائق بإرادته وفي السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار إقابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الوالد أوسط باب من أبواب الجنة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة تحت أقدام الأمهات أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم زما محترم مسلمانانو دنیا راہ سفر دی او منگ تاسو ټول اخرت ته روان مسافری مرگ یو حقیقت دی او دا منگ تاسو ټول لرا روان دی کل نفس ذائقۃ الموت هر زی روح لب مرگ راضی کل من علیہا فان دنیا کی هر سیس فانی دی او عارضی دی کل شیء ہالک الا وجہ دنیا کے ہر سیس ختمی دن کے دے ہلاکی دن کے دے یو دا اللہ ذات دا پارا بقا دا نو زما محترم من ټول اخرت تروان مسافری لکل دا ان دوا ان دا ہر بیماری داروم شتا علاج ہم شتا مرگ یو دا سی بیماری دا چنی دارو شتا و نی علاج شتا الموت یأتی بختتن مرگ چی رازی دا با اچانک رازی او مرگ نپس پا منگ تاسو اللہ تا مخامخ کیگو او دنیا کی منگ تاسو دا کم زندگی تی رکڑی دا دی جزا و سزا دا با منگ تاسو تا ملاوی نو دنیا دا دا محنت میدان دی وما خلقت الجن والانس الا لیابدون دا انسانانو دا پیریانو دا جن مقصد دا دا اللہ بندگی دا اللہ غلامی دا اللہ اطاعت تی دا اللہ محبت تی دا زمان ستاسو دا جن مقصد دی چی من خپل خالق مالک رازق معبود حاجت روا مشکل کشا دا او پی جنو او اغا سرم تعلق پیدا شی او دا اغا دا احکامات و مطابق زندگی من تاسو پا دنیا کی تیر کو نو من تاسو تا زما محترمو دو قسم حقوق متوجی دی دا با من تاسو ادا کو یو حقوق اللہ دی چی پاغی کی منز روجا زکاة حج دا پا کی شامل دی دا دی بم احتمام کو او دویم حقوق و لباد معاشرہ کی منگ تاسو زندگی تیرونو دا انسانانو پا منگ تاسو بانی حقوق دی دا مور پلار حق دی دا رونو خویان دو حق دی پا خاون بانی دا خزی حق دی پا خزا بانی دا خاون حق دی دا گاوندیانو حقوق دی دا مشرانو دا کشرانو حقوق دی او دا نورو مسلمانانو حقوق دی دا حقوق پا منگ تاسو ادا کو دا دی خیال بساتو دا جنت تا دتلو لار دا زما محترم و حق بغواړو نه که هر سړی وی چې مال د خپل حق میلو شي ما ته زه خپل حق غواړم او دا غې د پاره جګړه کوي نو فساد به پیدا شي او که هر مسلمان دا وی چې زه به حق ادا کوم د پلار به حق ادا کوم د مور به ادا کوم د رور به ادا کوم د خور حق به ادا کوم خاون وی د ښځې حق به ادا کوم ښځه وی د خاون حق به ادا کوم د بچو حق به ادا کوم د ګاونډي حق به ادا کوم د مشر حق به ادا کوم د کشر حق به ادا کوم د عالم حق به ادا کوم نو بیا به معاشره کې امن راشي چین به راشي سکون به راشي خوشحالي به راشي سوکالي به راشي دا د دنیا هم کامیابي ده او د آخرت هم کامیابي ده او حدیث کې راځي فاعطی کل ذی حق حقه هر حقدار له خپل حق ورکه نو زما محترمو په دې حقوقو کې موږ تاسو باندې د ټولو نه غټ حق دا د مور او پلار دی
مور بلار حق بمنگ تاسو ادا کو. قران کې الله جل جلاله فرمای وقذا ربك الا تعبدوا الا اياه. الله دا فیصله کړی دا چې عبادت به صرف زما کوي. کمالی عبادت تی جانی عبادت تی هغه به صرف د الله د پاره کو. په دې کې به الله سره شریک نه جوړو او سر به یو الله ته ښکته کو. سر جس پہ نہ جھک جائے اسے سر نہیں کہتے. سر جس پہ نہ جھک جائے اسے در نہیں کہتے. ہر در پہ جو جھک جائے اسے سر نہیں کہتے. سر خواغ دی چاغ اللہ تخکتش نو دا اللہ نما سیوا بل چا تا سر نخکت کو. او بیا اللہ جل جلالہ د خپل حق سره دویم نمبر باندې د مور پلار د حق ذکر کئ او هغوی سره د احسان حکم کئ. په ژوند کې مور سره احسان کوه او د مرګ نه پس مور سره احسان کوه. په ژوند کې خو د مور پلار سره احسان دا دی چې د هغوی مالی جانی هر قسم خدمت کوه او په کم کار باندې چې د مور پلار خوشحالیږي هغه کار کوه او کم کار باندې د مور پلار خپه کیږي د هغه کار نه ځان ساته. اما یبلغن عندك الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف. کستا په ژوند کې دا دواړه مور پلار یا په دې دواړو کې یو یا مور یا پلار بوډاوالی ته ورسي نو اوفم ورته د خولې نه مو باسه. د بوډاګانو اکثر دماغ کمزوري شي نو وړه خبره هغوی ته غټه خبره ښکاري او بده پې لګي. ستا ذمهداري دا ده چې ته به د هغوی ته د خولې نه اوفم نه وباسې. د مور پلار ذمهداري دا ده چې د خپلو بچو تربیت وکړي. اکثر زمون خلک بچو باندې اعلی تعلیم کوي د هغې دپاره ښه سکول ته بچی لیږي او غټ غټ فیسونه ورکوي ښه کالج ته لیږي یونیورسټو ته لیږي خو دینی تربیت یې نه کوي. او به د هر پلار کوشش تهوي چې زما بچی دا غټ افسر جوړ شي او ښه انګلش زده کړي او ښه ډېرې پیسې وګټي. اګر که د دنیا کې ژوند تیر که او دینی تربیت یې ونه شو نو دا وتاړو څه خبره نه ښکاري. نو دا بچی د مور پلار د پارم ناسور جوړ شي ځکه د مور پلار حق نه پیژني او د معاشرې د پارم ناسور جوړ شي ځکه هغه دینی تربیت شوی نه دی. دې د وجې نه د مور پلار ذمهداري دا ده چې بچو ته بهترین عقاید وښیو، عبادات ورته وښیو، معاملات ورته وښیو او اخلاقیات ورته وښیو، معاشرتي زندگی ورته وښیو. بچی نیکان کو، صالحانی کو او د خپل ځان د پاره د آخرت توخه او صدقه جاریه جوړ کو. د دې په برکت به معاشره هم ښه کیږي. دا بچی به معاشره کې حق ادا کوي، حق به غواړي نه او معاشره کې به امن چین سکون راځي، خوشحالي به راځي او د مور پلار د پاره به هم د سترګو یخوالی، د زړه یخوالی دا جوړیږي. نو مور پلار به د خپل اولاد تربیت کوي، اولاد به د خپل مور پلار خیال ساتي او د رزق غم نه کوو. موږ د بچو د رزق دپاره پریشانی چې یاره دته ښه کاروبار میلو شي، ښه نوکري میلو شي، اعلی تعلیم وکړي، ښه ښه ډیګری والي او بیا ډېرې پیسې وګټي، غټه بنگله جوړه کړي. حالانکه د رزق ذمهداري الله غشتې ده. وفي السماء رزقكم وما توعدون. الله فرمایي ستاسو رزق د اسمان نه دی. وما من دابة في الارض الا على الله رزقها. کائنات کې داسې زنده سر سو خودی نشي چې دا غیر رزق په الله باندې نه. ټول مخلوقات لله رزق ورکي. تفسیر مظهری کې د دې آیات لاندې یو واقع نقل کړی ده. موسی علیه السلام ته الله فرمایل دا کاڼی پام سوه چې وی و مات شو دویم روت، دا دویم پام سوه مات شو دریم روت، دا دریم پام سوه دریم کاڼی مات شو چینجی روت خو لکه شنه پاڼه ده. او چنجی وی سبحان من یرانی و یسمع کلامی و یعرف مکانی و یرزقنی ولا ینسانی. ډیر پاک دی هغه ذات چې زه ورته ښکارم، آواز مې اوري، کور مې پیژني او ماله دلته رزق راکوي او زم تیر نیمه. چې دریو کاڼو کې دنه چنجی له شنه پاڼه ورکوي موږ تاسو له الله رزق راکوي او بچو له به هم الله رزق راکوي. زما محترمو قرآن کې الله فرمایي نحن نرزقكم و اياهم. تاسو لم رزق درکوم، ستاسو اولاد لم رزق زور کوم.
نصیبک یصیبک ولو کان تحت الجبلین، ستا قسمت مقدر به درته خامخا ملاویږي اگر که د دوو غرونو لاندې. وما لا نصیبک لا یصیبک ولو کان تحت الیدین، او چې قسمت مقدر کې دینی د دوو غرونو د دواړو لاسونو لاندې به یو نه به ملاویږي درته. دا د الله تقسیم دی. زما محترم او ډیر خلک داسي چې د دنیا تعلیمې اړو کړی نه دی او دسخط نشي کولی، ګوته لګی او دا غم نوکران دي خادمان دي او ډیر رزق الله ورکړی او ډیر خو خو تعلیمونو والا او خو خو ډیګرو والا او هغوی روزګار پسې ګرځي، نوکری پسې منډې وي، نوکری ورته نه ملاوي. دا په عقل باندې نه ده او نه په قابلیت باندې ده، بلکې د رزق د الله ورکی او دا د الله تقسیم دی. او که په عقل باندې رزق ملاوي دی نو د ځناورو ته باړو رزق ملاوي دی نه. د پښتو یو متل دی وایي، دا کارغه چې دی نو ډیر هوښیار دی خو د هغې باوجود د ده خوراک ګندګي ده، او دا سخې چې دی د غوا بچی یا د میخې بچی کټې شو نو بې وقوفه دی خو د ده خوراک دا پی دی. نو زما محترمو، د رزق فیصلې دا په اسمانونو باندې کیږي، نو د اولاد د رزق بندوبست دا به الله ورکوي، دا د الله ذمه داري ده. زما محترمو، عقیده ورته وښیو، عمل ورته وښیو، او د هغوی دینی تربیت وکړو چې دا اولاد زموږ ستاسو دپاره ناسور جوړ نه شي، ځکه چې اولاد بدعمله شي نو د اول ناسور دا د مور پلار دپاره جوړیږي، ځکه مور پلار ته اور کې ولاړی پریشانی. نو اولاد ته دین وښیو، انسانیت ورته وښیو، د مور پلار حقوق ورته وښیو، د استادانو حقوق ورته وښیو، د رشتہ دارانو حقوق ورته وښیو، مذهب ورته وښیو، مسجد ورته وښیو، د مسجد آداب ورته وښیو. چې بچی دې مونځ گزار یو مسجد ته ځي نو تا ته به دعاګانې کوي، که په خپله مونځ نه کوي نو ځان ته دعا نه کوي، تا ته به څه دعا وکړي. نو قرآن کې الله فرمایي چې د مور پلار سره د احسان معامله کوئ، په ژوند کې د احسان معامله کوئ، او د مرګ نه پس هم د هغوی د ایصال ثواب دپاره اعمال هم کوئ، صدقه هم ورکوئ، او په خپل هم چې څه خورئ په کور کې کوم خرچ کوئ په دې د الله نوم الی او ثواب یې مور پلار ته بخئ، دا هم د هغه مور پلار ته ثواب رسي او دا صدقه ده. اما یبلغن عندک الکبر، اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما، ستا په ژوند کې دا دواړه او یا یو د دوی نه مور پلار کې بوډاوالي ته ورسېدل نو اف هم د خولې نه مو باسه، که د دې اف نه چرته بله وړه کلمه وي نو هغه به الله ذکر کړی وي، خو د دې نه هغه دې خوا بل څه شته نه، نو هغه الله اف ذکر کړی دی چې اف به هم د خولې نه نه وباسي. مور پلار ته به دام چرته نه وي چې دا دې څه وکړل یا دې دا ولې وکړل، په سخته لهجه کې به جواب نه ورکې، او د هغه مور پلار په مخ کې به تندی نه راچی، په تندی به دولس بجې نه راولي، غصه به پې نه کې، او په نیغو نیغو سترګو باندې به مور پلار ته نه ګوري، او په لاره به د هغوی نه مخکې نه ځي، او کله چې خوراک ته کینی، روټۍ ته کینی، نو د مور پلار نه به مخکې خوراک هم نه شروع کې، د هغوی ادب او احترام به کې. ولا تنهرهما، رټۍ به نه، وقل لهما قولا کریما، او نرمی نرمی خبری بور سرکی. حدیث کی رازی پیغمبر علیہ السلام فرمائی، مور پلار تا دا محبت او دا شفقت او دا احترام پا نظر سر قتل پا دیبانی دا نفلی حج ثواب ملاوی. پینزو سیزونو تا قتل عبادت تی، خمس من العبادہ ان نظر الی الکعبہ، بیت اللہ شریف تا گور عبادت تی، ان نظر الی زمزم، زمزم ابو تا گور عبادت تی، ان نظر الى المصحف، قران شریف ته ګورې د عبادت دی، ان نظر الى وجه العالم، د عالم مخ ته کتل عبادت دی، ان نظر الى وجه الوالدين، د مور پلار مخ ته کتل د عبادت دی. محدث کی راضی کې د محبت او شفقت او د احترام په نظر سره
دی مور پلار ته وکتل د نفلی حج ثواب په ملاوی. یو صحابي عرض وکړ چې مونږ خو بس زیات ګورو ځکه مور پلار کور کې موجودی او اولاد او بچی ورته بار بار ګوري. پیغمبر علیہ السلام وفرمیل دا اللہ پا فضل کی هیچ کمی نرازی سمر چه ورطا زیاد گوری نو سواب بم در تا زیاد ملاوی. او پا بعض احادیثو که دا یو حج او دا یو عمری دا سواب ملاوی دو ذکر راغلی. پیغمبر علیہ السلام پا خدمت کی یو الک حاضر شو او ورسره یو بودا سڑی امرالی. پیغمبر علیہ السلام ته دا غالک نه ته پوسو کو چې دا سوک دی هغه ورته دا زما پلار دی. پیغمبر علیہ السلام تو فرمایل چې په لار باندې د دنه مخ کې مزه او د د په مخ کې مکینه او د دنه مخ کې خوراک مشورو کوه. دا پیغمبر علیہ السلام د پلار هغه ادب او احترام بیان ک په لار رواني نو زوی به د پلار نه مخ کې نزي پلار به مخ کې رواني زوی به ورپسې رستو رواني. او که یو مجلس ته لاړل او کیناستل نو پلار چې نیناست نو زوی به نه کینی د پلار د ادب خیال به ساتي. خوراک شروع کړي نو چې پلار خوراک نه شروع کړي نو زوی به خوراک نه شروع کړي. حضرت حسین رضی الله عنه یو زوی دی علی زین العابدین دی لوی ولی الله تیر شوی دی د مور په مخ کې به خوراک نه کو. د د تر چې کوم دی حسن رضی الله عنه هغه به خپل مور سره فاطمه رضی الله عنها سره یو ځای خوراک نه کو روټۍ ته به نه کیناسته. چاته ته پوسو کو چې د دې وجه څه ده چې ته مور سره روټۍ ته نه کینی نو هغه به فرمایل چې په یو ځای خوراک کې چېرته داسې ونیسي چې زه د داسې ځای نه نوړۍ اوچته کوم کم ځای نه چې زما مور نوړۍ اوچتول غواړي او ما به د غلطۍ نه د مخکې نه نوړۍ اوچته کړي نو بې ادبي به رانه شي. نو فاطمه رضی الله عنها ته چې پته ولګېده نو بیا ورته وویل چې مور د بچي په خوراک باندې نه خفه کیږي ما سره کینه او ما سره خوراک کوه. نو دې نه پس به بیا مور سره هغه یو ځای روټۍ خوړه. نو دا خبرم یاد ساتل پکار دی چې همیشه مور پلار سره که خوراک مونږ تاسو کوو نو د دې خبرې خیال ساتو چې کوم سیز مزیدار دی او ښه دی او د مور پلار خوښ دی نو هغه مخکې نه اوچتو او کوشش کوو چې هغه مور پلار له ورکو او د هغوی خیال وساتو. زما محترمو د مور پلار ادب کوو احترام کوو عزت کوو او په هر کار کې د خپل مور پلار سره مشوره کوو او که یو کار کوم او دا غوی د مشورې خلاف کوم او غوی ته وایو دا غوی نه مشوره والو او به په خوږ انداز باندې مور پلار له خپل مشوره مورکو. خدا کوشش کوي چې د مور پلار نافرمانی رانه ونشي. گچرته په کور کې خاون کور تراشي او مور او د خزي جګړه ده نو خدا د چې د مور طرفداري وکي او بیا دی رشتو آرام سره کور والا پوی کی او هغه ته دی خبره تریو کی ادم رضا کی او کله چې د مور او د خزي جګړه رااله نو د دې بچی له پکار د دې چې د مور خیال وساتي ځکه چې مور دوباره نه ملاوي او خزه خو بدرته بل ملاوي ځکه د سلور ودونو دا شریعت اجازه ورکړي او خزه ملاويږي مور نه ملاوي. مور پلار لوی نعمت دی او دا کله چې لاړ شي نو بیا انسان ته د هغې د قدر پته لګي چې دا څومره لوی نعمت و. زما محترمو یو سړی کشتۍ کې روان دی مور هم ورسره ده ښځه هم ده او بچۍ هم ورسره دی. اچانک طوفان رالی او دا کشتۍ طوفان په مخه کړه او دا کشتۍ څه سره وجنګېده او کشتۍ الټه شوه او ټول اوبو ته پرېوتل ډوبېدل. نو دې سړي زړه کې سوچ وکړ چې څوک مخکې وباسم او څوک بچ کړم ځکه چې په یو وخت کې خو د یو کس بچ کولی شو. نو لږ شان سوچ یې وکړ بیا مور روچته کړه او د اوبو نه بار کړه. خو چې د کله مور د اوبو غاړې ته رسوله نو چې وی کتل کور والا او بچی دواړه ډوب شوي. چاته ته پوسو که چې داسې دې ولې وکړه. هغه ورله جواب ورکړ چې ما سوچ وکړ
چې څوک مخکې کوم نو ما ویل چې دا خزه او بچي به راته بیا ملو شي، لیکن مور راته بل نه ملاوي، زه به دویم واده وکم دا غینه به الله اولاد امره کی. خدا مور داسې نعمت دی چې دا بیا ملاویدل دا ناممکن ده. نو ما دې د وجنه مور د اوبو نه بهر کړو، مور مې بچ کړ. نو مور پلار لوی نعمت دی او د مور پلار به قدر کو. یو نوجوان د پیغمبر اسلام خدمت کې حاضر شو، عمر رضی الله عنه چې هغه ته وکتل وی څومره ښایسته ځوان دی، که د ځواني په جهاد کې ولګېده نو څومره به ښه وه. پیغمبر علیه السلام د هغه ځوان نه تپوس وکړو چې څه کار کوي. هغه ورته ویل یا رسول الله، زما مور پلار بوډاګان دي، زه خو بس د هغوی خدمت کوم. دا چې واورېدل پیغمبر علیه السلام ډیر خوشحاله شو. صحابه کرامو ته وفرمیل چې د مور پلار خدمت دام د الله لاره ده. خلک صرف توري ته ټوپک ته دی ته جهاد وایي، حالانکه د جهاد اقسام دي. تبلیغ هم جهاد دی، د مور پلار خدمت هم جهاد دی، د حرام و نزان بچ کول دام جهاد دی، د قرض نزان ساتل دام جهاد دی، او بل ته د محتاج کېدو نه د بچ کېدو دپاره حلال رزق ګټل دام جهاد دی. دا ټولې د الله لارې دي. کم کار هم د شریعت مطابق وشي او د هغې ګټه چې کومه راشي هم د شریعت مطابق خرچ شي، دا د الله لاره ده. یو سړی د جمعې مونځ لره روان دی او په لاره دا دوړې دي، نو دیم د الله په لاره کې دی. مدینه منوره کې اوس خو سړکونه پاخه دي، مخکې داسې نه وه، ځمکه کچه وه، او په دې تیاره کې به او یا به اوریز راله، نو دوړې به وي او اګانې به چلېدي. د بخاری شریف روایت دی چې یو ځل یو صحابي یو کس په گرد و غبار کې او په دوړو کې ولیدې چې جمعې مونځ له روان دي، نو هغه ته وفرمیل چې په الله قسم ستا دا جمعې مونځ له تلل دا د الله لاره ده. یو کس د پیغمبر علیه السلام په خدمت کې حاضر شو، عرض یې وکړو ای د الله نبی، په ما باندې د ټولو نه زیات حق د چا دی؟ زه چا سره د احسان معامله وکم؟ پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل چې خپلې مور سره د احسان معامله کوه. هغه دوباره تپوس وکړو چې دی پسې د چا سره د احسان معامله وکم؟ پیغمبر علیه السلام ورته بیا وفرمیل د مور سره. بیا هغه تپوس وکړو چې دی نه پس د چا سره حسن سلوک وکم، د احسان معامله؟ پیغمبر علیه السلام ورته وفرمیل مور سره. بیا په څلورم ځل هغه کس تپوس کی چې بیا چا سره د احسان سلوک وکم؟ پیغمبر علیه السلام وفرمیل پلار سره. پیغمبر علیه السلام درې ځل د مور سره د احسان حکم او فرمای، او یو ځل پلار سره. پدې کې راز څه دی؟ نو پدې کې حکمت دا دی چې مور د خپل بچی داسې درې خدمتونه کوي چې هغه پلار نه کوي. لومبنې خو دا چې اته نه میاشتې دا بچی په ګیډه باندې ګرځول، او په دغه وخت کې دا کم درد تکلیف مشقت دا چې راځي، نو دا صرف مور برداشت کوي. او بې ماشوم چې کله پیدا کیږي هغه تکلیف هم صرف مور برداشت کوي، او پلار په آرام سره یو ځای کې ناست دی، دا دې تکلیف نه نه دی خبر. او ډېرې زنانه د دې نه مړیم شي د ماشوم په پیدایش کې، او بیا دوه نیم کاله د خپل بچی پرورش کوي، خدمت کوي، او دا ډېر ګران او مشکل کار دی. ماشوم میتیازې کوي د شپې، دا مور پلار د خپل اولاد تربیت هم کوي، خدا د مور ذمہ داری ده چې دا ماشوم میتیازی وکړي، ډک او دسماتی، تش او دسماتی، یا د شپې دا ماشوم را پاسي، نو تر څو پورې چې دا ماشوم د شوی ویني، نو دا مور ویخی او خدمت یې کوي. او کله نا کله پلار کمره کې دی او د خوب دی ویستو، غصه شي او په قار شي، نو دا مور دا ماشوم په غیږ کې او بار میدان کې ګرځي، نو دا تکلیفونه دا مور برداشت کوي. دا درې مشکل او دا تکلیف دی خدمات دی، او مشکل خدمات دی، دا مور برداشت کوي. ځکه پیغمبر علیه السلام وفرمی درې ځل چې د مور سره د احسان معامله کوه، او بیا په آخره کې چې د پلار سره هم د احسان معامله کوه او پلار هم خدمت کوه. نو څلورم ځل باندې پیغمبر علیه السلام د پلار سره احسان معامله کوه، د احسان سلوک ورسره کوه.
د دین دا نتیجه راوته کتا سره سلور روپی دی او مور پلار دوانه درته وی چې منګله پیسې راک نو خدا دا چې دا درې روپی مور ل ورکو یو روپی پلار ل ورک ځکه د مور حق زیات دی خدمت کې محبت کې د مور حق زیات دی او په عزت او تکریم او احترام کې د پلار حق زیات دی مثلا علما د دې مثال بیانې د خدمت په وخت کې به د مور خیال زیات ساتي او دا غي یو مثال دا چې پیسې در نو غواړي نو مور لډيري ورک او پلار لدی که کم هم ورکړي خیر دی دغه سي مور پلار دی بیماران دی او په یو وخت درته आवाज کوم له دوی راکا ګولۍ راکا اوبر راکا نو لومبه مور له ورشه دوی مورکا ګولۍ مورکا اوبم مورکا او پلار لروشته ورشه ځکه د خدمت په مسله کې به د مور حق زیات دی مور لبزي او د عزت او د احترام په موقع کې د پلار حق زیات دی که مور پلار د خپل منځ کې جګړه کړې وو او ته کور ته رالی پلار دی وی دا زما زوی دی او مور دی وی دا زما زوی دی او پلار دی وی دی خو راشه او مور دی وی مال راشه نو دی وخت به بیا پلار لزی د عزت خیال به د پلار ساتي او زما محترمو دا په موږ تاسو باندې د مور پلار حقوق دی که د مور پلار حقوق ادا کیږي په معاشره کې نو جنگ جګړه به ختم شي د رونو د خویندو بم په خپل مابین کې به جګړه نه راځي دا د مور پلار په ژوند حقوق دي او د مرګ نه پس بم دا غوی حق ادا کو که مور پلار د چا وفات شوی دا غوی حق دادی چې دا غوی قبر لزی که قبرستان نږدې نو هفته کې کم از کم یو ځل د جمعې په ورځ تلل پکار دي ځکه چې الله جل جلاله دې مړو چې کوم خلک زیارت د زین ورته الله خی اولاد چې کله د مور قبر لزی د پلار قبر لزی نو غوی ته پته لګي حافظ ابن قیم رحمه الله یو کتاب لیکلی دا غینم دی کتاب الروح باغی کې لیکي چې یو بوډه خزه وا وفات شو نو شروع کې دا غی بچی روزانه به دا غی قبر لراته یو سورز په ستل راتل پری خو د دنیا کې مصروف شو یو ځل مور خوب کې ولید مور ورته وی چې زویته زما زیارت لا ولې ناراضی نو بچی ورته ویل چې ولې مور ته ته زما دراتلو پته لګي نو مور ورته جواب ورکړ چې او زوی کله چې ته د کلی نروزی او قبرستان طرف ته روان شې نو زه تاته ګورم زوی چې دا واورېدل ډیر خوشاله شو چې څنګه د خوب نه راپاسې توبه وکړه او د مور قبر لاړ او بیا به د مور زیارت لته نو کم خلق چې په جون باندې دنیا کې پیژنې د مرګ نه پس هم هغوی پیژنې او ګوري ورته نو د مرګ نه پس د مور پلار حق دادی چې اولاد د مور پلار قبر باندې حاضری کوي او دعاګانې ورته کوي د ایصال ثواب د پاره د هغوی په نوم صدقې ورکوي د هغوی د پاره دعاګانې غواړي ځکه دا مړی د ژوندو د خلکو د دعاګانو محتاجی الميت في القبر كالغريق المتغوص حدیث کی راضی دی مړی مثال قبر کې دا سیدی لیکو بو کې ډوبیدون کې انسان یو کس بو کې ډوبی غیر ستلاسه چې واخو تا کپړې تا ډکی تا پلاستک تا دې د پاره چې د ډوبیدون بچم د قصدا انسانان قبرونو کې پراته دي دا د ژوندو د عمل او د دعا محتاج دي د پلار د مور د رور د خور د خزی د بچو گاونډي دوست د خپل سب د مرګري کې دي شي وریات شم دوه رکعت نفل را پسو کی تلاوت او کی ذکر او کی استغفار او کی صدقه خیرات او کی او د دوی په دې لګ عمل باندې زما بیړه پارشي نو د بچو ذمہ داری دادا او د مرګ نه پس په د مور پلار حق دادی چې قبر لیمزي او دا غوی د پاره دعاګان هم کوي دا غوی د پاره اعمال هم کوي او د مور پلار چې کوم رشتہ داران دي هغه سره حسن سلوک کول او دام د مور پلار حق دي د مور پلار چې کوم رشتہ داران دي هغه سره احسان کوا هغه سره خپل تعلق ساته او دغه سی خپل رونو خيام د شرم د احسان معامله کوا ځکه چې هغه په مور پلار کې تاسو سره شریک دي او چې د مور پلار دي کوم دوستان دي نو اغوی شرم حسن سلوک کو دا غوی خیال ساته دا د مور پلار پتا باندې حق دی یو کس د پیغمبر علی السلام خدمت کې حاضر شو او تپوس کی چې زما مور پلار وفات شوی دی دا غوی په ما باندې حق شته کنيشته دی پیغمبر علی السلام ته فرمایل او
دا غوی حق دا دی چې دا غوی دی سالی ثواب د پاره صدقه ورکوا، دا غوی د پاره د الله نه معافی غواړه، دا غوی د پاره استغفار کوا. دویمه خبره دا ده کستا پلار چا سره وعده کړی هغه وعده پوره کا، که وصیت یې کړی هغه وصیت پوره کا. او دریمه خبره دا چې د خپل مور پلار د رشتہ دارانو سره صله رحمی کوا، احسان کوا، او غم خادی ور سره کوا، هغه تعلق مه ختموا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ یو جلیل قدر صحابی دی، یو زل پلار بان روان دی، عربیان را لل د دیہات و خلق، نو پاغوی کی یو کسنو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ لخپل سورلیم ورٹا و خپل پٹکیم ورکا، چاہتی تا پوسو کو حضرت دا خو عربیان دی دیہاتی خلق دی سادگان، که یو درہم دی ورکڑی وی نم خوش آلہ شوی باوی، دا دون ډیر لوی اخشان دی ور سره ولی وکم. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ تو فرمائے تا تا پتہ نشتا د دې سړی زما د والد سیب سره تعلق، د هغه تعلق په وجه باندې ما د سره د احسان معاملې وکړه. سفیان ثوری رحمه الله یو ډیر لوی عالم او بزرگ تیر شوی، فرمای چې زل ز په لار باندې تلم، ما نه مخ کې یو کس روانو او د لارې نبی ازغې مخوا کو او ګټې به خوا کولی، کانی به خوا کول، لارې صفا کوله او ځان سره پټ پټ سویل، نو ماړه کې سوچو کو چې دا سړی سوی، نو زه ور نږدې شوم او غوږ مې ورته کېښود چې دې سوی، نو چې وا مې اورېدل نو پته راته ولګېد چې هغه به کم کاڼی اوچتو، یا بې ازغې اوچتو، یا په لار به چرته لرګي مرګي پروتوا بې اوچتو، نو دا به ویل چې الله د دې ثواب زما مور پلار عمل لامې کې شامل کړي، او دا ثواب زما مور پلار ته ورسی. نو دا چې ما اورېدل زه حیران کړم چې یو عام کس او دومره عجیبه دعا چې نیک عمل کوي او ثواب خپل مور پلار ته بخي، نو بچو له په کار دي چې بچی د خپل مور پلار د پاره دعاګانې غواړي. نو زما محترمو، ذمہ داری د مور پلار د چې خپل اولاد تربیت وکړي، نو د اولاد د بیا مور پلار ته دعاګانې کوي. که بچی باندې د دنیاوي تعلیم وکړو او دنیا دار ته جوړ شو او خډیرې پیسې ګټي، او استاد به احترام نه کوي، استاد رشتہ دار او خیال نه ساتي، استاد میلمه خیال نه ساتي، او تا ته بد رد وي، نو د غډیرو پیسو ګټلو تاله څه فایده درک؟ کډیر ګټي او کله ګټي، کدی بچی کې د انسانیت استا عزت کوي، نو دا د مور پلار د پاره فایده ده. د اولاد دینی تربیت لومبنی فایده ده په خپل مور پلار ته رسي، او کله چې اولاد بی دین شي نو لومبنی ضرر او نقصان مور پلار ته رسي. د خپل کور مغلاګانې شروع کی، بار خو غلا کول ګران کار دی، مشکل کار دی، کور نغلا شروع کی او چل زده کی او به بار ته غل غل غټ غل او ډاکو جوړ شي. شیخ حسن جان صاحب قبر دی الله دې نور نه ډک کی، یو واقع بیان کړی و، یو کس ته د پانسې سزا واورولې شو. نو دا د پانسې مجرم چې د پانسې نه مخکې دنه تپوس کی چې ستا څه خواهش ته څه سارمان شته که ممکن چې در له پوره کړو، هغه کس ورته ده وویل چې یاره زه مور سره ملاقات کول غواړم، دا مې ارمان دی، دا مې خواهش دی. نو مور یې ورله روغوښته دا بچی چې دی دا د جیل د کې دن نه دی، او جیل نه بار مور راله ملاقات کی، په جنگلو کې دن نه بچی ولاړ دی ملاقات وشو، او چې کله ته مور روانې ده مور جړل، بچی زمار مانونه تمناګانې هر څه خوري ریشو او ته پانسی کی، چې کله روانې ده نو دا بچی ورته وی د خپل لاس ته راکا چې زه خپل کم. مور چې لاس دن نه کړل نو هغه زوی تی په زور باندې لاس راخ کړل، او به وته په لاس باندې چکو لګو، مور چغې سوری جوړې کړې، خلک را لل دا څه کې لکه پولیس والا را لل دا دې څه چلو کړ. هغه جواب ورک چې دا مې د هغه ورځې بدله دی له ورکړه چې ما د ګاونډیانو د کور نه د چرګې اګۍ را پټه کړه، او تا له مې راوړه، او تا هغه ولید او زما لاسونه دې خول کړل، که په دغه ورځ دې ما له سپېړه را کړې وي نو نن به زه پانسې ته نه رسېدې، په دغه ورځ دې مال سپیړ را کړې، مال دې سزا را کړې، او ماته دې ویلي چې حرام دې وکړو، غلا دې وکړه، ګناه دې وکړه، الله دې خپه کړو، شابه دا واپس کړه.
نن به ما نه دونه غټ مجرم ډاکو قاتل نه جوړې دي. بچی یو ورځ د چرګې انډه پټه کی ته پوسټ شوکو نکی په دویم ورځ باندې چرګه پټه کی بیا رو رو داغه تجربه زیاتی. تاسو ګورې په دې بازارونو کې ماشومان دی سوال کوي دا څومره بد لګي او دا سه مور پلار چې د خپل بچو نه خبرم نه دی او ډیر مور پلار خپل بچی په خپل را لګي دی بازارونو ته چې تاسو سوال وکړي نو بچی موږ په خپل تباہ او برباد کړ. نن خو ماشومان دی سوال کوي سار لکه دا ماشومان غټ شو سوال به نه کوي بیا به ډاکې کوي بیا به غلاګانې کوي اجرتي قاتلان به ترې جوړیږي. تاسو ګورئ دا اجرتي قاتلان لکونه روپۍ والي او په یې باندې بل مسلمان قتل کوي او په هغې باندې بیا دوی خپل وخت تېروي. نو زما محترم مور پلار بم ذمه داري ده چې د خپل اولاد صحیح تربیت وکړي او د خپل اولاد خیال وساتي او بیا د اولاد ذمه داري ده چې د مور پلار به خیال ساتي خدمت پرې کوي د نرمۍ برتاو به ورسره کوي او که خبره وکړي استاد مزاج خلاف نو انکار ورته مه کوه په خوږ انداز باندې هغوی پوه کړه واحفظ لهما جناح الذل من الرحمه خپل مور پلار ته د عاجزۍ وزرې خورې کړه تکبر د هغوی په مخ کې مه اختیاروه ځکه که مور پلار سره دې نامناسب سلوک وکړو نو په دنیا کې به هم دا بدله تا نه اخیستلی شي او که بوډاوالي کې مور پلار کمزوري شو او داسې حالت ته ورسېده چې د خپل او دسماتي پته ورته نه لګي نو دام بد مګڼه دا حالت پتا باندې تیر شوې دا خدمت د مور پلار ستا کړی دی د مور پلار په غېږ کې د امتیاز یې هم کړی دی او دسماتي دې هم کړی دی. اکثر مور روټۍ خوري او ماشوم ورته امتیاز یې وکړي خو دغه مور خپل بچي ته بد رد نه وایي. نو دی ته سوچ کوه چې دی مور پلار ما سره ډېره خواري کړې ده او زما تربیت یې کړې زه غټ کړې یم وقر رب ارحمهما کما ربیانی صغیره او حکم دی د الله د طرف نه چې دعا کوي خپل مور پلار ته یا الله څنګه چې مور پلار په ماشوموالي کې زما پرورش کړې دی او زما باندې رحم کړې دی الله دوی باندې همداسې رحم وکړه. د مور پلار نه علاوه چا د پاره دعا په انسان باندې فرض نه ده لیکن د مور پلار د پاره دعا غوښتل دا د الله حکم دی. دې د وجې نه علماو لیکلي دي مور پلار ته دعا کول دا د فرضو په درجه کې ده. ووصينا الانسان بوالديه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامين وی منگا انسان تا دا والدینو پا بارا که دا وصیت کردی چی دی مور پلار سره خ سلوک کوئی داغا مور پا مشاقت سره تا پا گیرده بانی اوچت کردی او سمره پا تکلیف تا دی پیدا کردی او د پیدایش نپس دو نیم کالا سمره مشکل خدمت دیستا کردی نو الله فرمای انشکر لی ولی والدی زمام شکر ادا کوا دا مور پلارم شکر ادا کوا او که چرته دا مور پلار درته د الله د نافرمانۍ حکم کوي نو دا خبرې مه منه. و ان جاهداک علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما وصاحبهما فی الدنیا معروفا که والدین درته دا وایي چې الله سره شریک جوړ کا نو دا خبرې مه منه. یا د کفر خبره درته وکړي یا د ګناه حکم درته وکړي نو دغه د ګناه خبره ما منه. خو بیا هم داسې صورت کې مراټه ما بلکې شریعت دا وایي که مور پلار د کافرانی هغوی سره ښه سلوک کوه او د هغوی خیال ساته. پیغمبر علیه السلام ارشاد مبارک ته د خپلې مور سره صله رحمي کوی اگر چې هغه غیر مسلم ای کافر ای تاسو سره د احسان معامله کوی د مور پلار په باره کې د الله نه ویریږئ او دا دعا کوي چې الله ما د دوی په حقوقو کې د کوتاه نه اوساتي چې ما نه د دوی په حقوقو کې کمی کوتاه ونشي. د دریو کسانو د لاس خولول د اجازت شته یو عادل مسلمان بادشاه چې اسلامي قوانین نافذ کوي دویم عالم دین
دا غم لاس کولولی شي. او دریم د مور پلار، مور پلار چې څنګه هم دي خو د اولاد دپاره جنت دی. الجنت تحت اقدام الامهات، د مور د خپو لاندې جنت دی. الوالد اوسط باب من ابواب الجنه، پلار د جنت د منځ دروازه ده. رضا الرب في رضا الوالد، د پلار رضا ده د الله رضا ده. وسخط الرب في سخط الوالد، او د پلار خفګان ده د الله خفګان دي. نو د مور پلار خدمت هم کوو، لاسونه هم خولو، او ادب او احترام هم کوو، دعاګانې هم ورته کوو، او د هغوی تعظیم هم کوو، او هغوی سره مهربانی هم کوو، او نرمې نرمې خوږې خبرې هم ورسره کوو. پیغمبر علیہ السلام ارشاد مبارک دی، کاش چې زما مور ژوندی وي، زه په مونځ ولاړ وی، او ما فاتحه او قراءت ویلې وی، او ما ته آواز کړی وی چې یا محمد، او ما بیا مونځ مات کړی وی، او زه مور له ورغلی وی چې سید الکائنات حضور اقدس صلی الله علیه وسلم په شان عظیم هستی د خپل مور پلار د پاره په زړه کې دا احترام ساتي، نو موږ لم د مور پلار د قصي عزت او احترام په کار دي. یو ډیر لوی عالم تیر شوی، محمد ابن سیرین رحمه الله، یو ځل د درس نه فارغ شو، یو شاګرد ورته ویل چې د شپې ما تاسو خوب کې لیدلی وي. هغه عالم ته تپوسو کو څنګه دې لیدلی؟ نو هغه شاګرد ورته دا خبره وکړه چې ما لیدلی وي ستاسو دا مخ ډیر زیات ښایسته و، او ښایسته و ګڼه ګیرم وه، او د ګیری په هر ویښته کې لال او لالونه جواهرات لګېدلي و، او رڼا یې کوله. هغه عالم ورته وویل، علامه محمد ابن سیرین رحمه الله، چې دروغ مه وایه، داسې به دې نه لیدلی. شاګرد ورته وویل چې حضرت ما هم داسې خوب لیدلی دی، او چې زه دروغ وایم نو ماته فایده څه ده؟ نو هغه عالم ورته وویل چې خکه داسې خوب تا لیدلی، نو بیګا ما د شپې مور له بوډۍ مور مې د هغې خپې مې زور کولی، چاپی مې ورله کوله، خدمت مې کوو. په دغه وخت کې یو حدیث راته یاد شو چې جنت د مور د خپو لاندې دی، یعنی د هغې مور په خدمت کې تابعداري کې، او هغې ته عاجزي اختیارول دا د جنت لاره ده. د عالم وی چې دا حدیث مې ذهن ته رالی، نو ما سوچ وکړو چې زما د مور د خپو لاندې جنت دی، دا څومره مبارک خپې دي. نو زه ډیر وخته پورې مې دا خپل مخ او ګیره د مور په قدمونو کیښوده، او دا خپل ګیره مې د مور قدمونو سره ولګوله. نو زما د دې عمل هغه نتیجه الله پاک تا ته په خوب کې وښوده. نو زما محترم مسلمانانو، موږ تاسو ټولو لپاره کار دي چې د مور پلار خیال بساتو، خدمت بهم کوو، اطاعت بهم کوو، او دعاګانې بهم ورته کوو. په ژوند دي په موږ تاسو حق دی، د مرګ نه پس هم حق دی، او دومره لوی حق دی چې الله پاک وقضا ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا، الله فرمای زما بندگی زما عبادت وکوي، او د مور پلار سره به د احسان سلوک کوي. نو دا د الله حکم دی، او دومره اهم حکم چې خپل عبادت پسې بیا د مور پلار حق بیان کړی. نو الله پاک دې موږ تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق راکړي، او د مور پلار د خدمت او د اطاعت، او د مرګ نه پس د هغوی دپاره دعاګانې، او د هغوی د ایصال ثواب دپاره اعمال، دا دی الله پاک موږ تاسو ټولو ته نصیب کی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.